بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر کلاس کې مونږه د بایولوژیکل میتھډ د یو اگزامپل ویلو او په دې کلاس کې د بایولوژیکل میتھډ د بایولوژیکل پرابلم د حل کولو لپاره چې کوم پروسیسز او کوم سټیپس فالو کیږي دا غوښتل لپاره سیکنډ اگزامپل او هغه دی how is plasmodium transmitted to human being. دا دی بایولوژیکل پرابلم نمبر 2. Yes, sir. یعنی مطلب دا چې پلازموډیم تیر ایکسپریمنٹ کی او تیر چې کوم کلاس اخیسته او هغه کې موږ ایکسپریمنٹ کې دا ویلیو په ایکسپریمنٹ والا سټیپ کې چې کوم هایپوتھیسس پیش شوی پلازموډیم از د کاز اف ملیریا هغه ټول ثابت شوی و پروف شوی و چې پلازموډیم په وجه باندې ملیریا بیماری پیدا کیږي. اوس سوال دا دی چې دا پلازموډیم انسان ته ټرانسمیټ کیږي څنګه، دا انسان ته منتقل کیږي څنګه. نو بایولوژیکل پرابلم نمبر 2 دا دی چې how is plasmodium transmitted to human being. پلازموډیم انسان ته منتقل کیږي څنګه. نو دا کوېسچن دی how is plasmodium transmitted to human being. دا دی کوېسچن. لومړنی سټیپ ابزرویشن دی او پریویس ریسرچ سټډي کول دي څنګه چې موږ په بایولوژیکل میتھډ کې ویلو. ابزرویشنز دا دي ملیریا از اسوسییټډ وذ مارشز. خلکو دا ابزرویشن کړي و، دا خبره د خلکو په ابزرویشن کې د خلکو په یاد کې راغلی و چې ملیریا دا د مارشز ایریا سره د دلدلي علاقو سره اسوسییټډ دا سره متعلق ده او دا خبره په ابزرویشن کې و چې ډرینکینګ واټر اف مارشز ډډ ناٹ کاز ملیریا. موږ څنګه چې تیر کلاس کې داسې ویلو چې د سورنټیرز مارشز ایریا او اوس کلی او هغه کې د ملیریا بیماری پیدا نه شوه. دا خبره هم د خلکو په ابزرویشن کې وه. دوه ابزرویشنز دا شو. دین علاوه امریکن فیزیشن چې د هغه نوم دی البرټ فریمن اپریکینس کینګ، عام طور باندې شارټ کټ هغې ته وایي AFA کینګ. بایو ساینټسټ و، یو امریکن فیزیشن و، امریکن ډاکټر و. په 1883 کې د ډېر ابزرویشن وکړه او تقریبا 20 ابزرویشن دا د وکړه د ملیریا باره کې. هغې کې یو څو دا دي دا خبره د ابزرو کا دا د observation چې people who sleep in open places suffer more from malaria more than who sleep indoors. یعنی هغه خلک چې کوم خلک به په اوپن ایریا کې په کلو میدانونو یا په کلو ځایونو کې به څملاستل هغې کې به ډېره زیاته د ملیریا بیماري پیدا کېده په نسبت د هغه خلکو کوم به چې په کمرو کې دننه څملاسته. یعنی کوم خلک به چې انډورز اوده کېده د شپې په کمرو کې دننه به اوده کېده نو په هغې کې به د ملیریا بیماري کمه وه په نسبت د هغه خلکو کوم چې په اوپن پلیسز او په کلو ځایونو کې څملاسته. یو ابزرویشن دا و. بل ابزرویشن دا و people who sleep near smoky fire did not get malaria. وایي هغه خلک کوم چې د سموکي فایر سره به نږدې څملاسته، اور سره به نږدې څملاسته او اور به لوګي کول نو هغې کې به د ملیریا بیماري لږه پیدا کېده. هغې کې به یا د ملیریا بیماري نه پیدا کېده یا به لږه پکې کاس کېده. مطلب دا چې هغه سموکي ایریا سره به نږدې کوم خلک اوده کېده یا څملاسته به یا پاتې کېده به نو هغې کې به د ملیریا بیماري لږه کاس کېده. بل د ابزرویشن people who use mosquito net suffer less from malaria. وایي کوم خلکو به چې د ماسکیټو نیټ مچردانه به استعمالونه نو په هغې کې به د ملیریا بیماري کمه وه په نسبت د هغه چا چې هغه نه استعمالونه. نو د ابزرویشن د دې ابزرویشن نه موږ ته دا پته لګي چې یاره ماسکیټو پکې انوالو دي. د دې ابزرویشن نه دا اندازه کېږي چې یاره په دې ملیریا سپریډینګ کې خو لکه چې ماسکیټو ماشي پکې انوالو دي، ماشي پکې شامل دي. نو هایپوتھیسس په دې ابزرویشن په بنیاد باندې سو د دې ټولو ابزرویشن په بنیاد باندې یو هایپوتھیسس پیش کړو. هایپوتھیسس دا و چې ماسکیټوز ټرانسمیټ پلازموډیم. ماشي پلازموډیم ټرانسمیټ کوي، ماشي پلازموډیم منتقل کوي خلکو ته. دا اوس یو پروپوز سټیټمنټ و. ایکسپریمنټ بیا نو شوی و، مفروضه و پیش کړې شوه. بیا دې باندې ډیرکشن ولګېدو قیاس او هغه داسې دی چې if mosquitoes transmit plasmodium then plasmodium should be present in mosquito. F او دین کې سټیټمنټ شوی دی که چېرته ماسکیټو پلازموډیم منتقل کوي خلکو ته
نو بیا به د ماشو یا د ماسکیټو په بدن کې به پلازموډیم موجود وي. که چېرته ماسکیټو د دې لپاره ریسپانسیبل چې هغه پلازموډیم ټرانسمیټ کوي نو بیا به د ماسکیټو په باډي کې پلازموډیم موجود وي. دا په هغې باندې یو څه شو، یو ډیټیکشن شو په هغه هایپوتھیسس باندې چې ماسکیټو ټرانسمیټ پلازموډیم. بیا دې باندې ایکسپریمنټ وشو. نیکسټ سټیپ دی نه بعد څه شی دی؟ ایکسپریمنټ دی. ایکسپریمنټ کې څه وشوه؟ یو ساینټیسټ د هغه نوم دی رانالډ راس. رانالډ راس داسې وکړه په 1880 کې د په دې هایپوتھیسس باندې کار وکړه. دا هایپوتھیسس چې کوم ماسکیټوز ټرانسمیټ پلازموډیم په دې کار وکړو، په دې تحقیق وکړو. د داسې چلو کو چې فیمیل انوفیلس ماسکیټو چې دا فیمیل انوفیلس ماسکیټو دا په انسانانو کې د ملیریا بیماری سپریډ کولو لپاره ریسپانسیبل دي. دا په انسانانو کې د پلازموډیم ټرانسمیټ کوي، د ملیریا په سپریډینګ کې دا انوالو دي. د داسې چلو کو چې دا ماسکیټو یې څوک دا علاوه په د یو ملیریل پیشنټ سره د ملیریا شکار سره د ماشي د انوفیلس ماسکیټو فیمیل انوفیلس ماسکیټو پرېښو چې هغه ته ټکور کړي، هغه بایټ کړي. نو بیا چې هغه بایټ کو نو بیا داسې چلو کو چې هغه ماسکیټو یې واخیسته، هغه انوفیلس ماسکیټو فیمیل، او هغه یې ډایسیکشن یې د هغه یې ډایسیکټ کړه. Dissect mosquitoes and found plasmodium multiplying in the stomach of mosquitoes. Rana Rasoka, female Anopheles mosquito wakisto, away the infected malarial patient, insan sare breako no aga teta korko, no aga blood suck. Be aga Anopheles mosquito wakisto, aga dissect ko, aga dissection kya aga ukata, aga observe ko. چې پلازموډیم لګي د ملټیپلیکیشن کوي، خپل بچ پیدا کوي د سټمک په وال کې. د ماسکیټو چې کوم سټمک دی د هغې په وال کې لګي دي او پلازموډیم خپل ملټیپلیکیشن کوي، خپل بچ پیدا کوي. دا خبر دا ایکسپریمنټ ده. بیا څه چلو انفیکټډ انوفیلس ماسکیټو. اوس دا خبره پکار و دی چې دا واخلو دا یو صحتمند انسان چې هیلدي هیومن سره دا پرېږده چې هغه بایټ کړي نو چې څه چل کېږي؟ هغه ته بیا د ملیریا بیماري لګي او که نه. خو داسې ریسکي ایکسپریمنټ دپاره، داسې خطرناک ایکسپریمنټ دپاره انسان بدن اجازت د دې خبرې نشته چې ته په انسان باندې ایکسپریمنټ وکړي. یو مذهب والم د دې خبرې اجازت نه ورکوي چې ته انسان بدن واخله او په هغې ایکسپریمنټ وکړه. انسان بدن د ایکسپریمنټ دپاره الاوډ نه دی. نو د څه وکړه؟ د کیولیکس ماسکیټو استعمال کړو. فیمیل کیولیکس ماسکیټو یې واخیستو. کیولیکس ماسکیټو د هغه ماسکیټو چې کوم په سپیروس کې په چرچڼو کې د ملیریا بیماري کس کوي، په هغې کې د پلازموډیم د ټرانسمیټ کولو لپاره ریسپانسیبل دي. داسې چلو کوو چې د فیمیل کیولیکس ماسکیټو یې واخیستو او سپیروس سفرینګ فرام ملیریا هغې سره یې پرېښو چې هغه بایټ کړي. او داسې چرچڼو سره د داسې سپیرو سره هغه کیولیکس ماسکیټو پرېښو چې هغې د الریډي د ملیریا شکار وي، د ملیریا شکار وي، هغې سفرینګ فرام ملیریا چې هغه بایټ کړي. نو چې کله هغه بایټ کړ نو بیا د هغه ماسکیټو وکاته چې په هغې کې پلازموډیم ملټیپلیکیشن کو لکه د هغه انوفیلس ماسکیټو په شان دي. نو بیا څه چلو کوو؟ انفیکټډ فیمیل کیولیکس ماسکیټو یې واخیستو چې کوم ماسکیټو دا سپیروس بایټ کړي وو او هغې ته پلازموډیم راغلی وو، نو هغه انفیکټډ د پلازموډیم نه، هغه د ملیریا د چې کوم جراثیم دي، کوم پلازموډیم دی، کوم سبب دی د هغې نه، هغه انفیکټډ و مین چې په هغې کې دغه موجود پلازموډیم، په دې کیولیکس ماسکیټو کې پلازموډیم موجود و. دا انفیکټډ فیمیل کیولیکس ماسکیټو یې واخیستو او allowed to bite a healthy sparrows. دا د صحتمندو چرچڼو سره پرېښو، د صحتمند سپیرو سره چې هغې بایټ کړي او هغې له ټک ورکړي. نو څه چلو شو؟ These healthy sparrows got malaria. هغه هیلدي سپیروس چې کوم دي په هغې کې د ملیریا بیماري پیدا شوه. نو انسان باندې ایکسپریمنټ ونه کړو بلکې د هغې پسې باندې څه استعمال کړو؟ سپیروز، چرچڼې استعمال کړې. یعنې مطلب دا چې فیمیل کیولیکس ماسکیټو یې واخیستو او هغه یې د انفیکټډ سپیروس سره پرېښو چې هغه بایټ کړي. نو چې هغه چې کومې بیماریا د ملیریا بیمارې او شکارې چرچڼې وي نو هغې له چې کیولیکس ماسکیټو ټک ورکړو پلازموډیم د هغې بدن ته راغلو بلډ سره. ټیک ده. نو چې کله پلازموډیم د هغې باډي ته راغلو نو بیا هغه د صحتمندو چرچڼو سره د هیلدي سپیرو سره هغه ایلو کړو چې هغې څه وکړي؟ هغې ته ټک ورکړي. نو چې کله هغه صحتمندو چرچڼو ته
ټک ورکو هغه یې بیټ کړو په هغه کې د ملیریا بیماري پیدا شو نو ریزلټ سره ووتو دا هایپوتھیسس ټرو ثابت شو چې ماسکیټو ټرانسمیټ پلازموډیم دا هغه سټپ بای سټپ پروسس دی چې کوم د بایولوژیکل میتھډ د پاره ویل چې هاو بایولوژیست فالو سټپس بایولوژیست کم سټپس فالو کوي او د هغې په ذریعې سره هغه څه کوي هغه د یو بایولوژیکل پرابلم حل راوباسي نو داسې په دې طریقه باندې خلکو ابزرویشنز کړي بیا یې هغه ابزرویشن په بنیاد باندې یو هایپوتھیسس دا پیش کړو چې ماسکیټو ټرانسمیټ پلازموډیم په هغې دا ډیډکشن ولګولو په هغې باندې دا ایکسپریمنټ وکړو او دا ایکسپریمنټ چې کوم ریزلټ راووتو هغه د دې هایپوتھیسس په حق کې و مین چې دا ټرو ثابت شو